You've made a lot of promises. You said that you'll respect. تاسې په سوریه کې د شته ډلو او خلکو سره ډېرې ژمنې کړي چې تاسې ویلي چې هغې ته به درناوی کوئ. تاسې پر خپلو دغو ژمنو درېږئ؟ Are you going to keep those promises? المجتمع السوري يعيش د سوریې وګړو زرګونه کاله یو ځای او د یووالي ژوند کړی. موږ به د دې ټولو په اړه بحث وکړو. موږ پلان لرو چې په دې اړه له هغو سره خبرې وکړو چې د دوی ټولو غوښتنې په پام کې نیول شوي. زاړه رژیم تل د خلکو طبقاتي او مذهبي ویشنو کې رول لوبولی، خو موږ داسې نه کوو. موږ ټولو سترو ښارونو ته بلنې ورکړي، سره له ټولو فرقو او ډلو سره. په دې انقلاب کې ټول خلک شریک دي. ستاسو نظام به څه ډول وي؟ آیا د خلافت یو بڼه به وي که نه؟ د افغانستان د اوسني نظام په څیر به یو څه وي؟ Maybe you want to behave like the Taliban. يعني هناك فوارق كبيرة بيننا. د افغانستان او سوریې ترمنځ زیات توپیرونه دي. د حکومتولۍ بڼه مو توپیر لري. افغانستان یوه قومي ټولنه ده. سوریه ورسره ډېر توپیر لري. خلک د هغسې فکر نه کوي. د سوریې حکومت او واکمن سیستم به د سوریې له تاریخ او کلتور سره په مسیر برابر وي. نو د سوریې کلتور خو د ښځو د حقونو، د ښځو لپاره تعلیم، له خلکو سره حوصله او د الکولو یا شرابو څښل هم شامل دي. دا ټول ستاسو لپاره د منلو وړ دي؟ کله چې د ښځو د زده کړو مسله راځي، بالکل. موږ له 8 کلونو زیات کېږي چې په ادلیب کې پوهنتون نه لرو. زه فکر کوم په پوهنتونونو کې د ښځو فیصدي 80 سلنې ته رسېږي. او شراب؟ الكثير من المسائل. داسې ډېر مسایل دي چې زه ځان ته حق نه ورکوم چې خبرې پرې وکړم، ځکه هغه قانوني مسایل دي. هلته به د سوریې د متخصصینو یوه کمیټه وي تر څو یو قانون ولیکي. هغوی به تصمیم نیسي او یا به یو رهبر یا ولسمشر دا موضوعات تعقیبوي. من اهالي سوريا. ښه، اوس راځئ د هغو سترو موضوعاتو په اړه چې تاسې ورسره مخ یاست خبرې وکړو. لومړی دا چې دا هېواد ویجاړ شوی، ستر اقتصادي زیان وراوښتی. تاسې به یې څنګه له سره رغول پیلوئ په داسې حال کې چې هېواد مو تر بندیزونو لاندې دی او د ملګرو ملتونو په ګډون د نړۍ لوی قدرتونه تاسې د ترهګرو مشر بولي؟ When major powers around the world and the United Nations say that you are the leader of a terrorist group. اولا تصنيف هذا هو تصنيف سياسي. هو دا سیاسي موضوعات دي. موږ د جرایمو مرتکب شوي نه یو چې ترهګره ډله دې یاد شو. په تېرو 14 کلونو کې موږ ملکیان نه دي وژلي. موږ ملکي ځایونه نه دي په نښه کړي. زه پوهېږم ځینې هېوادونه به د دې سوء تفاهم په اړه ویره لري، خو دا سم معلومات نه دي. بندیزونه باید له منځه ولاړ شي ځکه دا په تېر رژیم کې لګول شوي وو. زموږ ملت یې باید قرباني پاتې نه شي. The victim and the oppressor should not be treated in the same way. Now, Akbar Shara struck me as ما ته له مرکې او پوښتنو ته له ځوابونو ښکاري چې احمد الشرعي په سیاسي برخه کې یو هوښیار او په هر څه پوه شخص ښکاري، خو د هر څه په اړه دومره په بیړه قضاوت کول نه دي پکار. ما د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي سره خبرې وکړې. د هغه ځواب دا و چې باید 3 میاشتې وخت ورکړل شي تر څو د موقت حکومت دوره پای ته ورسیږي، ځکه تر اوسه یوازې 12 ورځې کېږي چې سوریه کې نوی بدلون رامنځته شوی دی. Of course, he also made the point it has only been 12 days since they took over this country.